د دواړو جهانو سردار وفرمایل وی چې کلا بند ډوډۍ خوري او دی بسم الله اونه وی نوې د سره شیطان خوراک شروع کی نن وی ماشومان ډوډۍ ډېر خوري ډوډۍ زر ختمیږي مورې تا ورته ډوډۍ کې بسم الله یاد کړې ده پلارا خو نه پوهېږي تا ورته بسم الله یاد کړې تا د بچی حقونه ادا کړي دي د بچی نه ګیله کوي حقونه ادا که کنه حدیث مبارک کې راځي او نبی علیه السلام ناسو کس سره ډوډۍ خوړله هغه نه بسم الله یېره شوې وه نو په منځ کې وي بسم الله اوله و آخره چې دی ووي نو د دواړو جهانو سردار وخندل وی ولې دې وخندل د الله حبیبه وی شیطان مې ولید تا سره ډوډۍ ته ناسو چې تا کله ده وی شیطان پاسې قی شروع کړله الټۍ وی هغه مې ولیده علماء وی یا دا صراحتن شیطان ور سره ډوډۍ خوړل هغه او غورځوله یا مطلب دا چې برکت د ډوډۍ نه دی اوچت شو وی ما ولیدل نو علما وایي دا د ډوډۍ درې آداب بچی ته وخیئ ماشومانو ته یې وخیئ پلارانو میندو دا درې آداب ورته وخیئ علما وایي ډوډۍ ته چې کینی نو بسم الله به وایي او که چا بسم الله الرحمن الرحیم اووینو دا ډیره غوره ده چې د تش بسم الله په ځای بسم الله الرحمن الرحیم اووی او په احادیثو کې دا دعا هم راغلی ده بسم الله وعلى برکت الله سنت په دریو واړو ادا کیږي تش بسم الله چا اووی بسم الله ام سنت ادا شو بسم الله الرحمن الرحیم ام سنت ادا شو بسم الله وعلى برکت الله ام سنت ادا شو نو بچی ته مورې دا درې آداب د ډوډۍ وخوره بیا چې کله بچی ته دې دا درې آداب وخودل نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي مورو اولادکم بالصلاة وهم ابناء سبع سنین وَزْرِبُوهُمْ عَلَيْهَا وَهُمْ أَبْنَاءُ عَشْرِ سِنِينَ چه کل اوو کالو تا ارسی دا نمرو اولادکم بالصلاة بچو تا حکم کوا پا مانزو بچیا دا مانزو ٹیم دے ازان دے واو ریدو آو دادا اللہ دا طرف نا اعلان دے زا چیزو منز با اوکو مرو اولادکم بالصلاة وهم ابناء سبع سنین چه دا اوو کالو شی دا مانزو حکم ورتا کوا وَزْرِبُوهُمْ عَلَيْهَا وَهُمْ أَبْنَاءُ عَشْرِ سِنِينَ او چی کلا لسو کالو تا ارسی گی نو بیای چی منز نکی نو بیای وخا بیای پا مانز باندر دبوا چی کلا لسو کالو تا ارسی گی و منز نکی نو بیای دبوا او وَفَرِّقُوا بَيْنَهُمْ فِي الْمَزَاجِعِ دوالو جیحانو سردار فرمائی دیکی بلوی حکمتی وی چې الواد دی لسو کالو تا ارسی نو بیا دو دو پا یو کٹ کی مسم لوا بیا جدا کا اگر که خور او رور دی خو یو کٹ کی مپریدا دا دوارو جیحانو سردار فرمائی وفرقو بینهم فی المزاجعی چی لسو کالو تا ارسی دل بسترو پا منس کی ور لبیا جدائی راولا چی یو کٹ کی دی بیا دو دو نسم لی